که تاسو نړیوال، سیمایز، علاقايي په حالاتو، واقعاتو، لوبو او موسم خبرونه اوریدل او کتل غواړئ نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلې او په 98.6 FM اوریدل شئ. د مینرستو یو ځل بیا هرکله د پاکستان د ترقۍ لپاره محکمه زراعت کې یو طرف ته ډېر اهم کردار ادا کوي. زمینداران په خپلو ځمکو او پټو کې مختلف قسم فصلونه کري او د خپل ژوند ضروریات د فصلونو په سمبالېدو ترسره کوي، خو بل طرف ته زمینداران د مختلفو مسلو ښکار دي. زمینداران د خپلو مسلو د حل لپاره د اعلی حکامو نه غوښتنه کوي. په دا هکله د بطي علیزو منظري شانه فضلي حیان رپورټ راکوي. راځئ چې واورو. شمال ریډیو ګران عزتمندو کتونکو اوریدونکو، دا وخت په ضلع باجوړ سرخا سره پیوس په 4 کیلومتره کې د بطي علیزي منظري شانو میکلي کې موجود یم. کتونکو دلته کې زموږ سره زمیندار ولاړ دی، سره به خبرې اترې کوو چې آیا زمینداري په څه طریقه باندې کیږي او کوم قسمه زمینداره کړې دی او دوی ته د ګورنمنټ نه څه امداد کیږي او کنه. ګلاب خپل نامه دې راته ووایه، نوم دې څه دی؟ زما نوم محمد خلیل دی، د منظري شاه بطي علیزو سره تعلق ساتم. دلته موږ د ټماټرو زمینداره تقریبا د ډېر وخت نه کوو، ځکه چې ما د سنبان مینه د زمینداري آغاز شروع کړی. دلته به د کوکنارو فصل کېده، د هغې نه بعد چې کله هغه بند شو نو موږ د زمینداري سټارټ واخیستو دلته د ټماټرو. نو دلته موږ د ټماټرو ډېر زیات دغه کوو. ښه دا راته ووایه، ټماټر تخمونه تاسو ته څنګه میلاویږي؟ نو ټماټرو تخمونه زموږ سالن کې په دغه وخت کې نغدي پیسې دا نه وي چې موږ زمیندار خلک یې نغدي پیسې را سره، نو موږ د منډۍ طرف ته لاړ شو، منډۍ والا موږ څخه پیسې راکړي، هغه تخمونه موږ د منډۍ نه په نسیا راوړو. ښه دا راته ووایه، کله چې تاسو له تخمونه درکړي هغه تاسو په څه طریقه باندې کاروئ؟ تاسو هغه دلته موږ لاول ولا ځای اوار کړو او د هغې کړو، دا صفایي کړو، هغې له وړې وړې دوبچې جوړ کړو، بیا ورته کرښې راکاږو. نو هغه په یوه دانه موږ کارو، ځکه چې هغه تخم ډېر ګران وي. د هغې زموږ څخه قدر داسې وایي چې هغه یو تخم تقریبا په 2000 روپۍ ګوتۍ میلاویږي. هغې کې 10 ګرامه وي، هغه لکه د یو دړۍ پټي ته تقریبا نه رسي هغه تخم. نو د هغې موږ ډېر حفاظت کوو، کرښه ورله وباسو او هغه بیا پرې نری خاوره چڼ کړو، بیا پرې د پاسه لږ سوری وکړو او بیا ورله اوبه ورکوو. د هغې سره د هغه تخم ورځ ته ورځ ترقي دغه کوي او ورسېد مال ته. خلیل دا راته ووایه، په ټماټر کې به مختلف قسمه بیمارۍ نوم لګي، دغه بیمارۍ تاسو څنګه پېژنئ؟ دلته تقریبا ډېرې بیماریانې سږ کال خو ډېر زیات افت راغلی دی. دې کې یو قسم نه وچوړ غونډه کې د سر نه شروع کړي او تر د یخه پورې موږ حالانکې زراعتو ته م ورساوو، خو هغې په دې باندې موږ له قسم دوایانې راکړې، خو هغه موږ ډېر استعمال وکړو، خو حالانکې د اوسه پورې هغه شی کنټرول نه شو. بلکې زموږ سره کوم چې ایلیکارچل بابوګان دي هغه موږ سره دې طرف ته دوره نه راوړي چې زموږ دا بوټي وویني. هغې موږ له د دې د خصمانۍ دپاره څه طریقه راته وښیي چې دا کم مرض دی او دا ولې راغلی دی، د هغې لکه موږ دا دغه زموږ څه نه کېږي. تاسو ویل چې یار اګریکلچر وال دلته نه راځي، تاسو پسې چېرته هلته ورغلی سئ یا خپله خاوره تاسو ورته چېرته ور وړې ده چې تاسو چیک کېدله دا خاوره او هغې مرض معلوم کړي، د هغې په مطابق به تاسو ته دوایانې ولیکي؟ خاوره خو نه ده وړې، ځکه چې دغه خو بوټي م وړي دي، د هغې مطابق یې موږ ته دوایانې ولیکلې، خو هلکې هغه دوایانو په دې اوس وخت کې اثر نه دی کړی. هغه بوټي اوس هم ورځ ته ورځ خرابېږي. ما اوس هم د هغې نه پمپ څنګ ته اچولی دی، یو قسم نه د تور ټاکی په دې راغلی دی، هغې سپری مې وکړو په دې مازدیګر کې. نو امید د الله نه کوو چې د دغې څه کنټرول شي، که کنټرول نه شو بیا به د هغو سره رجوع کوو خامخا. خو حالانکې هغو له پکار دي چې دلته راغلي وې، زموږ لږه حوصله افزایي هم کړې وې، د دې بوټو معاینه هم کړې وې چې دا څنګه کم مرض دی په دې وخت کې، وله کم دوایي پکار ده، کمه سره وله پکار ده چې د هغې موږ سره لږ د هغو د طرف نه څه حمایت کېدی. نو موږ به ورځ ته ورځ د دغه طرف ته توجه ډېره ورکولی، ځکه چې بوټی بیمار شي نو زموږ هم ورسره زړه خفه شي، بیا موږ له هغسې خوند نه راکوي څنګه چې د بوټي خصمانه پکار وي. دا راته ووایه خلیل، د دغې سره نورې کومې بیمارۍ دي فصل ته لګي چې دا فصل ستاسو په مکمله توګه باندې ختموي او دغه بیا دغه دانې نه بار چې کوم دی هغه کمزوری کوي او ستاسو تاوان طرف ته مخ کوي؟ دې کې یو اوس په دې اوس وخت کې یو تور داغ مرض راغلی دی، ځکه چې هغې په ګوله سر پرې ایستلی دی، هغه بار ډېر کمزوری کو، دانې له هغه داغ یې ورکلی نو لکه هغه بوټی ترقي هغسې نه کوي، هغه دانه ورځ ته ورځ خرابېږي. حالانکې هغه څوک وایي دا ماشی دی، څوک وایي دا پیشکۍ ده، څوک وایي دا دغه دی. موږ پرې هر قسم ټرای وکړله، خو د هغې موږ خپله تجربه استعمالو، ځکه چې زموږ ته دې طرف ته څوک راونډ نه کوي، څوک زموږ دغه نه کوي چې دې بوټي کې کم مرض دی چې هغې موږ له د هغې مطابق دوایي راکړي. نو هغه چې ډاکټر له سړی لاړ شي خامخا چیک اپ یې وشي، د هغه مطابق دوایي ورکړي، نو هغه د هغې سره بیماري کنټرول شي. لکه دلته د اوسه پورې زموږ څخه خواله څوک نه دي راغلي چې د دې چیک اپ وکړي او د دې مرض موږ له څه مخنیوی وکړي.
تاسو چېرته دغه افسرانو سره رابطه کړې چې زموږ په دې بوټو کې دا مرض دی تاسو راشئ زموږ د بوټو دا مرض ته په لږ چیک کړي چې دې کې څه مسله ده. حالانکې زه په خپله هم تللی وم ما دا بوټي وړي وو وله هغو معاینه وکړه دوایي راته ولیکله بیا یې لکه دغه نه دی کړی چې موږ به در شو ویل زموږ ټور بند شوی دی لا فلحال موږ باندې پابندي ده نشو تللی علاقو ته نشو وتی نو لا تر اوسه پورې بیرته واپسي کې نه دي راغلي او نه موږ بیرته ورغلي ځکه چې د هغو سم څه دغه نه دی کړی بیرته. خلیل دره ته ووایه چې یاره په دې بوټي کې په دې تنه باندې د دې سپین داغ ولګېږي په دغه کې تاسو کوم قسمه دوایي خاروئ؟ دغه کې خو بلا قسمونه دي لکه دغه کې موږ په دې اوس وخت کې ما ټاپسین هم وخرله ما پکې چمپین هم وخرله ما ډریګن ورته یو وایي هغه هم وخرله د پیشکۍ دپاره هم پکې یو قسم لا امامټین دي دا ټریم را ده دا دوايانې تقریبا موږ وخرلې د هغې سره لا څه کنټرول نه دی راغلی. په غونډ دغه کې تاسو څومره په دوايانو باندې څومره په سیزن کې دې سیزن څومره دی او خرچه به څومره تاسو په دوايانو راځي؟ یاره د دې سیزن خو تقریبا 4 میاشتې سیزن دی او په دې باندې خرچه ډېره زیاته راځي ځکه چې نن سبا ما پرون یو 2 قسمه دوايي راوړه د هغې بیلې په ما پسې 3000 روپو نه بره جوړ کړو نو دا موږ ته لږه ګرانه دا پرېوځي چې زموږ څه څه حمایت نشته دی چې موږ له سرکار د طرف نه څه لږ حمایت کېدی موږ له څه شی راکولی چې هغې مطابق موږ دې بوټو له ورکولی دا زموږ بوټي ورځ تر ورځه ښه کېدی ځکه چې دا د علاقې ښایست هم دی د بل د دې علاقې زموږ یو د دغه لپاره یو ذریعه هم ده ځکه چې موږ نور څه کار نشته دغه ذمهداري ته هم کار ویلی دغه ذمهداره کوو. خلیل دره ته ووایه چې په دې تنه کې تور ټاکې ولګي موږ ورته دغه دوايانې کوم چې تا نمونه یاد کړه دغسې نور کوم قسمه مرضونه په دې بوټو باندې اخته کېږي؟ په دې کې خو 3-4 قسمه مرض راځي دی کې ګوډۍ مرض ورته وایي هغه هم راځي بل په دې کې یو زیړ لاندې نه یو پاڼه زیړېږي هغه مرض هم پکې راځي بل سکل دا تاسو ته چې ما کوم ویل په دې باندې د سر نه یو وچوړ را روان دی تر یخه پورې حالانکې موږ هغه بوټی هم راویستو څوک وایي دې کې وی نه دی څوک څه وایي خو هغه شی کنټرول تر اوسه پورې نه شو. په دې کې یو بل دا تور داغ والا هم راځي ځکه چې دا ټاکی پرې ولګي هغه ګل هم متاثره کړي هغه دانه هم متاثره کړي هغه بار بیا ډېر کمزوری شي او هغه فصل ته نقصان ورسي. خلیل دره ته ووایه چې د ټماټرو نه علاوه نور تاسو کوم سبزیانې تاسو دلته تیاروئ؟ نو دلته اوس موږ کدوم کرو لوبیا هم کرو تورۍ هم کرو دلته ګوپی هم کېږي حالانکې دلته زموږ سره د اوبو هم لږه مسله داره چې زموږ دلته ټوبیلونه شته دی خو حالانکې هغه په جرنیټر دی او تاسو ته چې ما څنګه ویل موږ ځو هغه منډیانو والا خواله نو هغه موږ له چې تیلو له پیسې راکړي چې زموږ هغه څونه برداشت کېږي هغه نه موږ له هم راکړي موږ د هغې د وس مطابق هغه ذمهداره خپله کوو کړي حالانکې دلته هر قسم شی کېږي چې زموږ نه د حکومت د طرف نه زموږ سره دلته یو سولر یو سیسټم ولګي چې هغه اوبه موږ ته راته کویان شته دی چې زموږ سره لږ هغې امداد وکړي نو انشاءالله چې موږ ته به دلته اوبه برابر شي نو موږ به بیا هر قسم سبزي د دې علاقې دپاره کرو او دلته کېږي هر قسم سبزي کېږي که هغه ګوپی دی الو هم کېږي ټماټر هم کېږي پیاز هم کېږي دلته لوبیا هم کېږي کدو هم کېږي کومه کریله چې دا هغه هم کېږي دلته دا د تورۍ بوټی هم کېږي هر قسم سبزي دلته تیارېږي دا علاقه لږه ده خو پیدامنې ډېره ده. اوس چونکې تا څو جریبه ذمهداره کړې ده په دې اوس وخت کې؟ یاره تقریبا په دې اوس وخت کې خو به موږ 4-5 جریبه ذمهداره کړي تاسو ته ښکاري دا پټی سراسر دی هغه هم دی دغه دا ټول دا تخم موږ تقریبا موږ د 40,000 روپو بوسغلی چې کوم دی دا ما اوس د منډۍ نه په نسیا باندې راوړی دی د هغې پیسې موږ ته پاتې دي دا چې کله موږ خرڅو حالانکې هغې موږ یو قسم له ګاڼه کې داسې هم ګاڼه کې چې موږ هغې موږ له پیسې راکړي که په یو دوکان کې بل په 500 خرڅېږي که هغه ماله په 200 هم خرڅوي نو زه ورته بیا ځکه څه نشم ویلی چې هغه ماله مخکې پیسې راکړي زموږ سره پیسو څه ګنجایش نه وي چې هغه پرې موږ پرې خپلې ذمهداري اسمانه وکړو د هغو نه یې موږ راخلو نو حالانکې موږ د 40,000 روپو بوسغلی دلته 13 سټارټ کړلی دی. دره ته ووایه جنریټر تاسو سټارټ کوئ څومره خرچه کوي د ورځې تاسو څومره خرچه کوي چې یاره 4-5 جریبه موږ ځمکه کرلې دا څومره خرچه کوي د ورځې؟ یاره تقریبا دا چې موږ سټارټ کړو نو دا د 10 لیټر نه تر د 12 لیټرو پورې دا په د یو پټي باندې خرچه راځي د ورځې دا نه کې هغه اوبه هم که زموږ خپلې مې خو د تیلو خرچه سیوا ده نو د دې د وجې که موږ سره حکومت د شیشو په باره کې د سولر سیسټم ولګاو نو موږ ته به لږ اسانتیا راشي دغه پیسې به موږ بیا دا د تیلو دا به موږ په خو تخمونو باندې یا په یو ښو سرو باندې ورکو باندې ځکه چې زموږ ته به خرچه لږه راکمه شي. دره ته ووایه چې کله فصل تیار شي دا پوخ شي دا کومو کوم علاقو ته تاسو ټرانسفر کوئ صرف باجوړ کې استعمالیږي که نه د نورو ضلعو ته هم دا ځي؟ دا خو موږ چې حالانکې د دې ځای نه ویسو د ښار ته ښار منډۍ کې بولیانې کېږي دی له د ښکته هم دا وځي دغه کېږي سپلایانې کېږي او حالانکې خپل باجوړ کې هم دا استعمالیږي. کتونکو دلته کې زموږ سره یو بل ذمهدار هم ولاړ دی ده سره هم خبرې اترې کوو ګلاب خپله نامه دې راته ونوم دې سره یې؟ زما نوم وحید دی ربطایي سره تعلق ساتم. دره ته ووایه څنګه تاسو ته د ګورنمنټ د طرف نه څه تخمونه میلاویږي که نه لکه څنګه چې دې بل ملګري وویله چې یاره دلته کې موږ د ټماټرو تخم کوو دلته کدوان موږ کرو سره کدوان کرو مرچکي کرو دغه قسمه تخمونه تاسو ته د ګورنمنټ د طرف نه میلاویږي که نه؟ یاره حیان صاحب کو راولګې ما خو نه دي لیدلي نه مې اورېدلي دي د لیدلو او د دغه ډېر فرق دی د اورېدو دلته صرف هغه کسانو ته میلاویږي چې هغه چونکې ملکي یا داسې نور ښکاره سړی
یا هر هغه سړی ما وکته زه به د مخکې ورځو کې تللی وم او دفتر کې ناست وم زراعت والا سره یو ملک رالی هغه مطلب دا دی تیلی ډکه کړه ورې کړه پیه شوې هغه ملکانان به راشي کوم یو زه ته ګرنټي در کوم دا تخم چې کوم دی د 1800 روپۍ قیمت دی او دا مخکې په 1000 روپۍ په بازار کې خرڅ شو ولې خرڅه ملک ته دې پته نه ور دی تخم کله ته دا پته وي هغه تاسې میلاو شوی خبره هغې نه مخې څه خرڅ کړو په هغه دغه باندې نو دا د اوسه پورې نه چاته میلاویږي نه زمیندار ته میلاویږي دا هر هغه سړي ته میلاویږي مطلب دا دی چې هغه نه د زمیندار څه واسطه وي نه د بوټو څه واسطه وي نه بوټی پیژني والله دا خلک چې کوم دی د کدو او د ټنډې په بوټي کې فرق نشي کولی اوس څه غوښتنې تاسو لرئ را روان نیکسټ پروګرام کې تاسو غوښتنې د خپل اګریکلچر افسرانو نه لرئ موږ د اګریکلچر والو نه ډپارټمنټ نه دا تمه لرو چې یاره د مطلب دا د ښه تخمونه زمیندارو ته ورکړي او بیا د دې تخم سره سره مطلب دا دی د ښو سرې ورکړي خلکو له دغه شان زمونږ زیات تر دارومدار چې کوم دی دا په زراعت باندې دی نو زمیندار به مطلب مخ په ترقۍ لاړ شي مننه کتونکو تاسو د دې زمیندار خبرې واورئ یقینا چې ډېرې ګټورې او معلوماتي خبرې وي دغه د اګریکلچر افسرانو نه ګیلې هم لري چې یاره موږ زمیندارو کو خو واپس بیا زمونږ دغه حال نه لري چې یاره زمونږ په زمینداره کې څه خواله راځي کو کمې پکې راځي نو دغه پر زور مطالبه لري چې دوی سره پوره مرستې وکړي د MPA MNA سره غوښتنې لري چې دلته کې دیو ته سولر سیستم وشي دغه ځمکې اویز ځمکې دی په دې کې مختلف قسمه سبزیانې تیاریږي پر زور مطالبه د MNA MPA صاحب نه لري چې په دې باندې فوري تور ایکشن والي او دیو ته د خلکو ته سولرایزیشن وکړي چې د دیو د زمیندار نورم په مخ وړاندې لاړ شي उठो मेरे दुनिया के गरीबों को जगा दो काखे उमरा की दर दीवार हिला दो माशरती और तालीमी आगाही की आवाज़ शमाल रेडियो की नशरियात कौमी और इलाकाई तरक्की के लिए कोशा शमाल और रेडियो की नशरियात सुनिए और अपनी आराह से आगाह कीजिए तरक्की और खुशहाली की आवाज़ शमाल रेडियो की आवाज़ शमाल रेडियो 98.6 FM हाँ बच्चे गाला गाली तका एम्बुलेंस वाले बीमारान पकी दी अस्पताल तवली शाबाश बच्चे کله چې هم موږ د امبولانس आवाज واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو کې دیشي بچیا زموږ دغه کار د یو انسان ژوند بچ کی تاسو د شمال ریډیو د اولیسي خدماتو څانګې له اړخه واورېدو د خپلې مورنۍ ژبې د لارې چینی ژبه زده کړئ د شمال ریډیو نه د هفتې په شپه 8 بجې او د اتوار په ورځ 10 بجې د شاه خالد سره که تاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدل او کتل غواړئ نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلې او په 98.6 FM اوریدل شي ضلع باجوړ کې د ټول ملک په شان د ونو بوټو په لګولو باندې کار روان دی د ضلع په ټولو تحصیلونو خاص کر په لرو پرتو علاقو کې د ونو په لګولو ډیر زور ورکول کیږي ضلع انتظامی په شمول محکمه ځنګلات په شریکه د ونو لګولو حواله سره مختلف قسم سیمینارونه کوي
او په عوامو کې شعور او آگاهي پیدا کوي. په دا هکله د شمال ریډیو نماینده سلطنت د نواګي سب ډیویژن اسسټنټ کمشنر حبیب الله خان وزیر سره خبرې اترې کړي. راځئ چې واورو. السلام علیکم کتونکو، موږ سره یو ځل بیا ملګری شوی دی ډېر ستر شخصیت حبیب الله خان وزیر صاحب څوک چې اسسټنټ کمشنر دی د ناوګۍ سب ډیویژن. ډېرې مننه کوم اکثر د په ډیویژن کې د عوامي سطح باندې کله کله داسې ستونزې وي چې د په خپله لګیا وي د هغې د حل کوشش کوي، خو بیا هم موږ کوشش کوو چې د دې اواز ورسوو عوامو ته. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. سهیل زه تاسو ډیر مشکور یم. شمال ریډیو هر چرته مطلب چې کوریج لپاره او د خلکو ستونزې پوینټ آوټ کولو لپاره ډیر کلیدي کردار دی. تاسو دې ته ډیر مشکور یم. او لکه څنګه تاسو ته پته ده چې په فرض باندې پی ټی آی حکومت عمران خان ډیر زیات فوکس دی چې موږ ونې ولګو چې کمی دی هغې خصمانه وکړو، هغې پروټیکشن وکړو. نو دې لپاره انشاءالله پاکستان په لیول بیا زموږ بجاوړ کې هم ډېرې هلې ځلې روانې دي. او یوه مسله دغه ده چې خلکو اویر نه دي. نو موږ دا غواړو چې خلک زموږ سره په دې کې کوآپریشن وکړي چې کوم جنګلات لګېدلي دي هغې موږ تحفظ وکړو او نوې پودې ولګو چې هغه موږ غټې کړو. نو انشاء دې دپاره به موږ د خلکو سره په انټریکشن کې یو او خلک زموږ سره انشاءالله تعاون به کړي. او دغه ده چې د دې ډېر زیات افادیت په موسم کې په باران واردو کې او د ځمکې چې کوم کټاو دی او نور چې کوم روزګار دی ډېر زیات اهمیت دی. نو انشاءالله موږ وایو چې بجاوړ به موږ انشاءالله ګرین او ښکلې بجاوړ به په دې جنګلاتو په وجه سره جوړ کړو. سرجي دا چې تاسو نشاندهي کړې ده په کوم علاقو کې اوس کرنټ کار روان دی چې هلته ونې نه لیږي یا خلک ډیمانډ کوي چې موږ ته ونې راکړي؟ یاره داسې دا زموږ خاص کر په باران کې ډېر زیات پوټینشل دی. هلته موږ ډېر ایریاز داسې کړي چې هغه انکلوز کړي دي چې هلته انکلوژر وایو. کمیونټي فارسټري پکې کوو. د کام سره هلته موږ لاړ شو، مایده ورسره وکړو. نو هغه ایریا کې جنګلات ولګو. نو بیا هغه د 3 کالو دپاره د زموږ او د کام کم هغې په پروټیکشن کې وي. نو هغې خصمانه کېږي، هغې لوک افټر کېږي چې څاروي نه ورځي، اوبه مو به دا ټول انتظامات موږ ورته کوو. دغسې په لوی مامون کې زموږ سره ډېر پوټینشل دی. هلته هم موږ مایدې کړي دي او هلته هم انشاءالله کار روان دی. ناوګۍ سب ډیویژن که تاسو ذکر وکړئ هلته چېرته نشاندهي تاسو کړې ده چې جنګلاتو محکمې ته چېرته دلته ونې ولګوئ؟ او بالکل زموږ چې کوم بارنګ دی دا په نواګي سب ډیویژن کې لوی ماون په نواګي سب ډیویژن کې دی. هلته زه خپل هم سره ځم او خلک هم راغواړو چې کوم جرګه وي او کوم د مایدې دپاره موږ خلک راوایي کې زما هم ناسته وي ورسره. چونکې چې اډمنسټریشن وي نو بیا خلک لږ ډاډه وي او د اډمنسټریشن ریسپیکټ هم کېږي. چونکې اډمنسټریشن خو داسې چې اوورال یو فنکشن وي. نو انشاءالله خلک ښه دي تعاون کوي. سر چې ځینې خلک اویر نه دي، هغه وایي ګنې چېرې بس په خیبر پښتونخوا کې ضم شو، حکومت زموږ نه ګنې د غرونه قبضه کوي. او بیا نو څه لږ ورته ووایي چې د 3 کالو دپاره یو معاهده ده چېرې د ځنګل ورسېږي نو بیا قام ته حواله کېږي. او بالکل داسې دا یو غلط تاثر دی چې خلک وایي چې زموږ نه ځنګل نیسي او ځمکې نیسي. داسې هرګز نه ده. حکومت کوشش دا کوي چې یاره موږ د خپل خلک چې دي کوم غربت دی دا ختم کړو، هغې موږ سپورټ وکړو. نو جنګلات چې کومه دا کمیونټي فارسټري ده هغې دا 3 کالو دپاره مطلب د حکومت سره وي چې کله د خصمانه وشي بوټي غټ شي بیا موږ دغه خلکو ته حواله کوي. د چا ځنګل وي د چا ځمکې هغې ته حواله کړو. دې کې داسې هېڅ خبره نشته چې حکومت یې نیسي. سر چې د چې کوم روایتي ونې بوټي وي هغې اوس پکې جدیدیت راغلی دی. تاسو څه ډیمانډ کړی د ښو ونو چېرې جنګلاتو والا ته ویلې چېرې دې علاقې ته ښې ونې راوړئ؟ او بالکل موږ جنګلاتو وال چې دا نختر شو، دا نور چې کوم پاین شول او نور مطلب موږ دغه دپاره چې کوم غدي خونه دې دپاره موږ وینا کړې ده. نو انشاءالله دا بوټي به لګو. نو انشاءالله جنګ فارسټ والا سره ویرایټي اف پلانټس دي چې موږ مختلف غرونو کې لګو. ښه یو دا چې ځینې ذمېدار وایي چې مخکې به د محکمه جنګلات څخه کنټرتار یعنې حفاظتي هغه تارونه راتلل چې یاره د ګډو څاروونو خپل بوټي بچ کړو، و ډېر کم راځي. نو تاسو ورته څه ډیمانډ لېږلی دی؟ یاره داسې ده چې دا خو د ښه خبره وکړه جنګلات سره دا کانټېدار تار شته غم ولګوي غم. نو هغه که چاته نه میلاویږي نو ماته د راشي ماته د وایي تارونه شته دي جنګلاتو ول سره اویلیبل دي او لګوي غم انشاءالله. او چې چاته مسله وي چاته نه وي لګي دا ماته ووایي زه به د محکمه فارسټ څومره مطمئن یاستئ چې ښه کار کوي په ضلع باجوړ کې اوورال په ټوله ضلع کې؟ یا داسې دا چې په باجوړ کې خو ټولې محکمې خپلې کار کوي. اوس خو چونکې ضلع شوه اوس خو هغه افیشنسي نور هغه هم امپروو شوله. او اسپیشلي فارسټ محکمه چې ده افسران دي که لاندې سټاف دی
ماشاءالله ډېر ښه کوشش کی او اخته دي جنگلاتو کې ویزټونه کی او غرونو ته ځي خلکو سره ناسته کی ماشاءالله ډېر ښه کار روان کړی دی. شمال ریډیو چې په سیمه کې د نور پروګرامونو سره په ځنګلاتو زراعت اګریکلچر باندې او لایف سټاک باندې کار کوي د پروګرام ته په کوم نظر ګوري؟ یا د شمال ریډیو خو زه خو چې راغلی یم نو ما خو صرف د شمال ریډیو سره انټریکشن راځي او ماشاءالله ډېر ښکلی کار کوي چې څومره ایشوز دي دی پوینټ آوټ کوي غم او هغې مطلب دا دی چې کوریج هم ورکوي او موږ چې چېرته ځو ډسټرکټ ایډمنسټریشن دی موږ سره شانه په شانه روان وي او چې څومره ایشوز دي هغه دی ته کوریج ورکوي او هغې مطلب چې پبلک سره او د ګورنمنټ چې کوم منځ کې یو بریج دی پل کردار دی دا ډېر ښکلی ادا کوي. تھینک یو سر. د شمال ریډیو قدرمندو کتونکو او اوریدونکو ریپورټونه مو واوریدل او کتل. اوس د کرنسۍ نرخونه یو امریکایي ډالر اخیستل په 1.6 روپۍ 15 پیسې خرڅول په 1.7 روپۍ 15 پیسې سعودي ریال اخیستل په 3 روپۍ 80 پیسې خرڅول په 4 روپۍ 10 پیسې یوې درهم اخیستل په 4 روپۍ 90 پیسې خرڅول په 15 روپۍ 90 پیسې کویتي دینار اخیستل په 514 روپۍ خرڅول په 515 روپۍ 50 پیسې. نن په پیښور کې د سرو سپینو زرو د یوې تولې نرخونه یو توله پاسه په 1,21,000 یو توله پونډ پاسه په 1,14,000 او یو توله سپین زر په 1510 روپۍ. دا د کرنسۍ سرو او سپینو زرو نرخونه. اوس د لوبو خبرونه د شاه خالد سره خو د یووالي د مینه وروستو. ستړي مشئ وخت مو په خیر. د لوبو خبرونو سره د شاه خالد یم. قومي کرکټ ټیم لوبغاړي وطن ته واپس راغلي دي. قومي لوبغاړو دور انګلینډ مکمل کړی واپس وطن ته راغلي دي. لوبغاړي په ایرپورټ کې د خپلو بچو سره ملاوېدلو باندې خوشحاله شوي دي. کپتان بابر اعظم، عماد وسیم، شاهین افریدي په برطانیه کې د کاونټي کرکټ له وجې نه پاتې شوي دي او شعیب ملک هم انګلینډ کې پاتې شوی دی. وقار یونس انګلینډ نه استرالیا ته روان شوی. د انګلینډ او استرالیا اولنی T20 میچ به د نن نه شروع کولی شي. د انګلینډ او استرالیا کرکټ ټیمونو ترمنځ 3 بین الاقوامي T20 میچونو باندې مشتمل سیریز. اولنی میچ به د نن نه په ساوث هامپټن کې شروع کولی شي او نېشنل تھرو بال کوچنګ کورس به د نن نه شروع کیږي. دا و د لوبو خبرونه او د موسم حال د اکرم خان سره. که تاسو نړیوال، سیمایز، علاقايي په حالاتو، واقعاتو، لوبو او موسم خبرونه اوریدل او کتل غواړئ نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلې او په 98.6 FM اوریدلی شئ. یو ځل بیا هر کله اوس د موسم په حال یو نظر. د محکمې موسمیاتو د پیشنګویۍ مطابق په راتلونکو 40 غنټو کې به په ضلع باجوړ او دیر کې په بعض سیمو کې تیز توپان وي. په اسمان به ورېځې موجود وي. په بعض سیمو کې د نري باران امکان دی. د تودوخې لوړه درجه به یو کم 10 وي، کمه به 19 وي. نور به سهار په 11 منټه کم 6 بجې راخیږي، ماښام به په 15 منټه کم 9 بجې پرېوځي. دا د نن خبرونه. نور خبرونه د پاره د شمال ریډیو سره اوسئ. اوس ما اکرم خان، شاه خالد او پروډوسر سلیمان دانشلا راکړئ اجازت. د الله په امان. که تاسو نړیوال، سیمایز، علاقايي په حالاتو، واقعاتو، لوبو او موسم خبرونه اوریدل او کتل غواړئ نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلې او په 98.6 FM اوریدلی شئ.